الله الرحمن الرحیم ربی زدنی علما نن بیا د کلاس 9 میتھمیټکس چیپټر نمبر 1 کې ایکسرسایز 1.5 سال کو په دې کې موږ یو درې کوېسچن کړو او نن د دې موږ څلورم نمبر کوېسچن کوو. کوېسچن نمبر 4 زموږ سره دا دی we find the multiplicative inverse of the following matrices if they exist. دا موږ سره میټریس راکړلې دا ا میټریس موږ سره 4 1 3 1 او د سی په درې څلور میټریس نور راکړلې موږ ته وي تاسو د دې معلوم کې ملټیپلیکیټیو انورس معلوم کړئ. اوس ګوره ملټیپلیکیټیو انورس چې دی تاسو مخکې اډیټیو انورس کړی دی او ملټیپلیکیټیو انورس تاسو عام د ریل نمبر تاسو مخکې کړی دی. ملټیپلیکیټیو انورس موږ څه ته وي ملټیپلیکیټیو انورس. دا ګوره فار ایگزامپل زموږ سره یو فیګر دی زم جست 5 دی د 5 ملټیپلیکیټیو انورس په څه جوړیږي د ملټیپلیکیټیو انورس نو ملټیپلیکیټیو څه ته وایي دا فریکشن به تاسو څه کوي الټا به کوي دا 5 ته د لاندې څه دی سنشتا نو سنې موږ سره 1 موجود دی دا ونه موږ برابر وزو او پای په کتر راکوس کوي د ریسیپروکل ته د انورټینګ ته موږ دا نه سوایو دا موږ سره ریسیپروکل چې موږ کوم واسطو دا موږ سره د دې فیګر سره راغی ملټیپلیکیټیو انورس راغی د 5 ملټیپلیکیټیو انورس اور 5 ته او د دې ریزلټ په سره زموږ سره همیشه 1 برازي. لکه څنګه چې موږ ته پته و چې یو میټرس د بل میټرس یا یو فیګر د بل فیګر موږ اډیټیو انورس دی نو موږ بس څه پته لګي چې دا دوړ نه دی بل اډیټیو انورس دی کنه موږ دا دوړ موږ اډ کو دا غي نه 0 راته موږ بس وي دا دی بل اډیټیو انورس دی او د دې موږ د ملټیپلیکیټیو انورس خبره کوو موږ وایي دا 5 چې کوم دی دا 1 اور 5 د سره ملټیپلیکیټیو انورس دی دا موږ د څه په ځای دی کنه دی نو کدا دوړ تاسو چې کوی د دوړ به تاسو ریزلټ سره کوي 1 بدل کوي دا اوس ګوره دا پای په اغل دی او زم دا 1 اور 5 د سره ملټیپلیکیټیو انورس دی دا سره ملټیپلیکیټیو دی دا ملټیپلای کوي هغه اډیټیو دی جو موږ پلس کوو نو پای په د پای سره کینسل شي نو څه به پاتې شي 1 به راشي نو دا زموږ سره راغی موږ ته پته وي واقعي دا دوه دی بل سره ملټیپلیکیټیو انورس دی دا 1 اور 5 ملټیپلیکیټیو جو 5 تر جو 5 اره جو 1 اور 5 تر راځي نو دا غره زموږ سره دا ا راغل دی دا زموږ سره په عام فیګر کې موږ څه کول کنه دلته زموږ سره میټریس دي نو د میټریس په یو فارموله په هغه به منګو او بار د زموږ سره دا میټریس تاسو ویږي دا ا میټریس په دغه پاسو ویږي را پاسه -1 بوري کوي دا -1 شروع کوي دا -1 دا شروع کوي چې دا د ا ملټیپلیکیټیو انورس دی د ملټیپلیکیټیو انورس دا -1 ملټیپلیکیټیو اف ا شو ٹھیک ده. اوس په دې باندې دا -1 څنګه راغی نو دا ګورئ فار ایگزامپل څنګه باندې دا پای پورې ون دا ا زموږ سره فرق دا میټریکس ته یو ام آی زموږ سره فرق یو الفابیټس دی د دې ملټیپلیکیټیو انورس سره ملټیپلیکیټیو انورس بار موږ ویګا ملټیپلیکیټیو انورس څنګه غسته کیږي چې دا بولټ کول غواړي د لاندې سنشته 1 یې دا چې الټه چې بسره شي 1 اور ا بشي د ا ملټیپلیکیټیو انورس سره راغی 1 اور ا راغی ګور دا 1 او ا موږ د سمبري کړی شو بیا ځانې دا 1 او ا ما څنګه کړی شمه دا په میس کې دا موږ یو فریکشن چې پام کې موږ سره راشي نو اکثر موږ دا لاندې نسیس برم خېجو کړه دا برکت پر غوځولې شو دا ګور زو بس دا ا برخه جوما نو بر موږ خپل ون دی او دا ا چې زو لاندې برخه جوما نو دلته خو موږ سره ډیوایډ دی دا ډیوایډ به چینج شي ملټیپلایډ تا او دا ا چې کړه بلو خېږي کنه دا به خپل پاور ساين چینج کوي په دې ا باندې پاور سره +1 دی سبي نشته چې نه نو +1 دا چې بر راځي بر شي -1 او دا چې دوه ملټیپلایډ شي د دې نه بسره شي دا ا او پاسه به سره دا -1 چې راغی دا ورکو چینج راولي نو هغه مطلب دا چې دا سره یا 1 اور ا سره د ا انورس 1 اور ا 1 اور ا فاده برابر سره راغی د ا لپاسه -1 نه غي دوړه شي نو تاسو چې کله ملټیپلیکیټیو انورس معلوموي نو د میټریکس دی دا په لپاسه -1 ورګي دا زموږ سره غل دا شو کوي ملټیپلیکیټیو انورس اوس دا موږ معلومو چې یاره ملټیپلیکیټیو انورس په د میټریکس څنګه معلومیږي ساده فیګر هم د قصولي کول چې بس هغه ټکوي د لاندې هغه فیګر باندې خېجوي او د باندې کتره کوس کوي دا په ملټیپلیکیټیو انورس دغه میټریکس یاره پرکشن شي. اوس ګودا چې موږ کله کوو کنه او په دې کې دوی خبرم کوي پوینټ ملټیپلیکیټیو انورس اف دے ایگزیست پر اخر کې وایي مطلب دین دا پته لګي چې یار د هر میټریکس کوم دی دا ملټیپلیکیټیو انورس نشته د بازي به د بازي باندې اوس دا موږ سره یو پرابلم شو چې یار موږ وایو چې د کوم میټریکس ملټیپلیکیټیو انورس یو د کوم یو باندې نو دی ګور اسانه قاعده را مخکې د دې مخ کې لیکچر کې موږ سوګریو موږ سم میټریکس کړو په کې موږ سنگولر او نان سنگولر میټریکس وریو سنگولر میټریکس موږ څه دی موږ ګور موږ د میټریکس ځانه سوالو ډیټرمیننت به والو او کچیر دی میټریکس ډیټرمیننت زموږ سره 0 برابر شو نو دې ته به موږ سره لسانه وي دا موږ د موږ سره سنگولر میټریکس راغی سنگولر میټریکس راغی او سور چې سنگولر میټریکس دی د دې ملټیپلیکیټیو انورس نشته نو کله چې موږ دا میټریکس ولې کوم چې یا د ماته د ملټیپلیکیټیو معلومول دي نو زه به اول څه کار وکم د دې بزو ډیټرمیننت معلوم کما که چیرې ډیټرمیننت 0 راغی موږ به لاندې ولیکو چې د ملټیپلیکیټیو انورس اف دیس میټریکس ډز ناٹ ایگزیست د دې نشته او که چیرې فرض کا 0 رانغه به هر څه فکر راغی نو بیا خو نان سنگولر شو نو د نان سنگولر میټریکس زموږ سره صحیح ملټیپلیکیټیو انورس ایگزیست ٹھیک شو نو دا یو خبره به ساتي چې د هر میټریکس په ملټیپلیکیټیو انورس نشي معلومه ده
د کمی به معلومیږي د نان سنگولر کوم میټرس ته وایي چې ډیټرمنټ زموږ سره د 0 برابر نه وي د لاول به زه دا ډیټرمنټ معلوم کوم دا ا راغل دی ډیټرمنټ خلک څنګه معلوموي چې دوه لاین به تر راکړي او دې نه دا فرست ډایګنل دا ملټیپلایډ کوي فرست ډایګنل سره راغل دی دا 4 دی دا ملټیپلایډ د چا سره کوي دا 1 سره بیا به ماینس وري کوي بیا به څه کوي دا سیکنډ ډایګنل ملټیپلایډ کوي دا 1 ملټیپلایډ د چا سره کوي د 3 سره ملټیپلایډ شي او دا زموږ سره هغه ا ډیټرمنټ برابر شو 4 او 1 چې ملټیپلای شي 1 شو 4 او 4 شو او 3 او 1 چې ملټیپلای شي 3 1 3 شو دغه رنګ کا فرض کوم د 4 نه 3 ماینس کو د سره هغه 1 دا غي نو د ډیټرمنټ سره وته 1 نه وته دا شو کیسه دا نان سنگولر میټرس ته نو د زموږ سره ملټیپلیکیټیو انورس معلومه ده شي اوس ګور چې ملټیپلیکیټیو انورس معلومو کنه دا غیر لپاره ودا یو فارمولې زه د ا معلومو مانو دا ا بولی کم کنه او په دې بل پاسه -1 دا ملټیپلیکیټیو انورس شو اوس دا به همیشه برابرۍ کنه 1 اوور د دغه میټرس ډیټرمیننت چې ا معلومو د ا ډیټرمیننت شو او سبب واسو n2 adjoint of a دا به سره ودی کوي adjoint of a بس دا یو فارموله زموږ سره رااله چې کله موږ دغه معلومو کنه ملټیپلیکیټیو انورس معلومو د میټرس نو دا فارموله وایي چې 1 اوور ډیټرمیننت او n2 adjoint of that matrix څنګه دا ا برزي کته تاسو د بي معلومو دا بي بي راځي او تاسو د سی ار ډي وغیرہ کوم معلومو نو په دې کې دغه میټرس نوم چینج کیږي فارموله بم دغه اوس په دې فارموله کې تاسو ویلي ورغوي ځکه ډیټرمنټ تا معلوم کړی دی او اډجاین مو مخ چې ذکر لري په دې مخکې لیکچر کې مو ویلو هغه چینج وکړو اوس ګوره دا موږ سره هغه ملټیپلیکیټیو انورس په خپل ځای راغی 1 لا راغی او دا سره راغلی د دې موږ سره ډیټرمنټ د سبب د 1 برابر دی په ځای 1 راغی او دا د بسره چې موږ سره اډجاین اپ ا دا میټرکس دی او اډجاین بس ته وایي موږ وی دا لونه کال دغه چې کوم دی دا ډایګنل دا بس کې دی دا فیګر دا به ځای بدل کی لکه 4 او 1 به پلیس چینجینګ وږي نو 1 بدل تل راشي او 4 به دل تر راشي او دا دویم ډایګنل د فیګر نه دی دا به ساين چینج کی دا 1 او 3 به ساين چینج کی نو دا خو دواړه پلس دي دا زموږ سره -1 شو دا بل زموږ سره هغه -3 شو لحاظ زموږ سره هغه n وسه برابر شو کله دا بار تاسو ګورئ دا 1 1 ناغل چې 1 په 1 ډیوایډ کړي نو 1 تر راځي 1 کا فاز کا بدی کې ملټیپلای کوي نو 1 څه چینج نه راولي دا 1 ما بار ختم کو زموږ څه پاتې شو دنه دا فیګر پاتې شو دا میټرس زموږ څخه معلوم شو کنه دا د میټرس سره راغی دا د ملټیپلیکیټیو انورس راغی ها تاسو دې سکرین شاټ غسل ور جوړه دي کله چې دا موږ ریموو کوم مخکې لاړ شو ها اوس په دې کې بیا د یو څو میټرس موږ نور راکړي دي کنه په دې کې سیکنډ نمبر چې کوم دی هغه میټرس زموږ سره بی دی سره بی دی په بی کې څه ایلیمنټس دي په دې په اولنۍ رو کې 3 4 ایلیمنټس دي او په بل کې 1 او 2 دي او دا وسوي وای د دې بی هم ملټیپلیکیټیو انورس معلوم غي دا بی دی د موږ معلومه ملټیپلیکیټیو انورس لا پاسه په -1 مې ولي کوي اوس به ځان سو د دې بی موږ ځان ډیټرمین معلوم دا غوړ وخت سره ډیټرمین موږ ته وکړي چې د انورس ته یا نشته نو دا 3 او 4 ملټیپلای کو د 2 سره ملټیپلای کوو دا فرست ډایګنل ملټیپلای شي بیا ماینس دا 4 او 1 ملټیپلای کوي نو 4 ملټیپلایډ بای 1 بشي نو دا زموږ سره راغی دا بی ډیټرمیننت راغی او 3 او 2 چې ملټیپلای شي دا به 6 شي او -4 1 زر 4 راغی نو لحاظ بی ډیټرمیننت زموږ سره ایکوال د سره راغی د 2 راغی د 6 نه چې 4 ماري شي 2 راغی نو د دې په پته موږ چې ډیټرمیننت زموږ سره 0 برابر نشي نو ملټیپلیکیټیو انورس معلومه دی شي اوس ګور موږ چا معلومه د دې بی معلومه غره بی ملټیپلیکیشن نو فارموله موږ ذکر واسه برابر چې 1 اوور د دې بی ډیټرمیننت بشي او 8 ټو اډجاینټ اف د دې بی بشي اډجاینټ اف بی بشي بس ویلو پکې ولګوي په خپل به دغه معلوم شي 1 اوور دا راغی د دې بی ډیټرمیننت سره غل 2 راغل دی د دې په ځای 2 راغی او اډجاینټ اف بی دغه اډجاینټ راغی 3 2 انټرچینج کوي د دې به 2 راشي د دې به 3 راشي او 4 او 1 له ساين چینج کوي د -4 شي او د به -1 شي دا غرنګي بده کې بیا بل 3 نمبر یو سی میټرکس موږ ته را کړی دی او هغه کې ایلیمنټس دي نو سی په ایلیمنټس دي 4 دی -3 دی او بیا -1 دی او 2 دی و د دې سی موږ معلومو د دې هم ملټیپلیکیټیو معلومو وي ملټیپلیکیټ لپاره -1 وګړي دا موږ سره انون دی دا ریکوایرډ دی اوس بسو کو د سی بازار ډیټرمین معلوم کو ډیټرمین چې ذکر له سبا کو دا پس ډایګنل ملټیپلایډ کوي دا سری 4 او 2 دی نو 4 ملټیپلایډ بای 2 بشي بیا ماینس ورکل شي بیا سیکنډ ډایګنل ملټیپلای شي سیکنډ سره -3 دی او n2 - سب شي 1 بشي نو سی ډیټرمین د سره برابر راغی 4 2 زر 8 شو او ماینس او ماینس پلس شو پلس او ماینس ماینس شو نو 3 1 زر 3 راغی لہذا سی ډیټرمین 8 نه چې موږ 3 - 7 راشي
5 پر راشي ٹھیک شو اوس ګوره څه معلومه موږ سی انورس معلومه ملټیپلیکیټیو نو فارموله سي 1 اوور دغه سی ډیټرمیننت بشي او n to adjoint of دغه adjoint of c بشي نو c انورس برابر شو 1 اوور راغی سی ډیټرمیننت سره راغلی 5 راغلی د 5 ولګید او دغه وسو adjoint of c مطلب څه دا adjoint څه ته وایي د c کې بدل انټرچینج شي 4 او 2 نو 2 بدل راشي 4 بدل ځای لاړ شي او دا باقي ډای نه دا ساين چینج کړي دا به سره شي دا -3 دا +3 شو دا -1 دا به +1 شي دا زموږ سره دغه سي ملټیپلیکیټیو انورس راغی سکرین شاټ یې اثر غوړ جوړی دی کنه چې موږ مخکې دا زموږ سره کوېسچن نمبر 4 چې په دې کې زموږ سره 5th پارټس راکړي دي درې په دې کې موږ وویشتل او یو دوه پکې پاتې دي د هم ملټیپلیکیټیو انورس معلومول غواړي 4 نمبر پارټ ته دی دا دی یو میټرکس زموږ سره دی ډي په دې ډي کې څه ایلیمنټس دی 0 دی -3 دی او 2 دی او 4 دی د دې څه کول غواړي د قدر خبر ده وایي معلوم کا ملټیپلیکیټیو انورس په دې بل پاس تاسو -1 ولیکئ دا زموږ سره انون دی د ډي ډي بل اولسو کو ډیټرمین معلوم کو ډیټرمنټ څه ته وایي چې دا لاولنی ډایګنل ملټیپلایډ کوي نو 0 ملټیپلایډ بای څه بشي 4 بشي بیا -4 لګي بیا به دا سیکنډ ډایګنل ملټیپلایډ شي سیکنډ ډایګنل کې صحیح -3 دی او ملټیپلایډ بای څه بشي 2 دا زموږ سره هغه ډي ډیټرمیننټ شو 4 0 0 شو بیا ماینس او ماینس پلس 3 2 6 نو زموږ سره ډي ډیټرمیننټ د څه برابر پاتې شو د 6 اوس موږ ځان څه معلومو موږ ډي انورس معلومو ا فارموله یې صحیح چې 1 اوور دغه ډي ډیټرمیننټ بشي او n to adjoint of څه بشي ډي بشي نو دا زموږ سره ویری ولګو دا رااله د ډي ډیټرمیننټ څه برابر دی 6 او adjoint of ډي به څنګه شي چې دا لاونه ډایګنل به ځای بدل کی 4 بدل تر راشي 0 بدل تر راشي او سیکنډ ډایګنل به ساين چینج کی ا -3 دی جو +3 بشي ا دابل به سره شي -2 بشي ها دا دی انورس راغی بیا 5 نمبر بل یو میټرکس موږ راکړل به د کې سره راکړل نو سره آی میټرکس چې کوم دی کوم چې یونټ میټرکس او یا آیډنټیټي میټرکس دی سره غل دی 1 دی 0 دی او 0 دی او 1 دی دا میټرکس راغل دی د دې څه کوی غواړي د دوم انورس معلومول غواړي انورس معلومول په څه پکاره ډیټرمیننت نو دا تاسو به دا آی ډیټرمیننت به څنګه معلوم شي دا ډایګنل ملټیپلایډ کوي دا 1 ملټیپلایډ بای 1 بیا ماینس سیکنډ ډایګنل ملټیپلایډ کوي 0 ملټیپلایډ بای 0 نو آی ډیټرمین برابر شو 1 1 0 1 0 0 0 آی ډیټرمین برابر د سره غي دا 1 راغی اوس موږ څه معلومو د دې آی ځان انورس معلومو ا فارموله به سره شي چې 1 اوور دغه آی ډیټرمیننت او n to adjoint of دغه آی آی انورس برابر شو 1 اوور د دې دغه سره غل ډیټرمین 1 راغلی او موږ څه وګورو د دې adjoint اخلو دا به ځای بدل کی نو دا دواړه 1 1 دي که ځای بدل بیا 1 1 بخپل ځای شو او 0 0 راغل نه دي دویم تاسو 0 څو ساين نه لري دلته که تاسو ګورئ با سره موږ سره راغی 1 چې پونډ ډیوایډ شي 1 ترازی نو 1 کدي سره ملټیپلای کې دا چینج راولي نو لیا زموږ وسوري کو دا 1 0 او 0 1 دا میټرکس بولی کوي دا زموږ سره دی ملټیپلیکیټیو انورس شو دا اسانه خبره به تاسو دغه یو پوینټ یا د ملټیپلیکیټیو انورس د هر یو میټرکس نشي معلومه دی د هغه معلومه دی چې نان سینګولری مطلب ډیټرمینټ زموږ سره د 0 برابر نه ٹھیک شو بیا اسانه خدای تاسو دغه فارموله ته یاد شي چې انورس کا معلومه نو دغه میټرکس به ډیټرمینټ باندې والے ونه ډیټرمینټ او n to adjoint of that matrix امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شئ که بیا هم چاته په دې کې څه پرابلم سي تاسو په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله تاسو موږ ریپلای درکوم ثانک یو